السلام علیکم ټیک ټاک والا یو نوې اپلیکیشن لانچ کو چې په دې کې تاسو ویډیو سم ډېر په اسانۍ باندې اپلوډ کولی شئ او دغه ویډیو به تاسو وایرل کیږي هم په دې ټیک ټاک کوم نوې اپلیکیشن چې دی لانچ کو په دې کې تاسو ټوټل پرفارمنس خپل چیک کولی شئ خپل ډالرز پکې چیک کولی شئ د تیر شوي هفته کې ستاسو ټیک ټاک په بر روان دی که په ښکته روان دی یا د دې سره تا ته فالوورز ډېر روان دي که لږ روان دي 28 ډیز 90 ډیز دا ټوټل ډیټیل تاسو چیک کولی شئ د دې لپاره به تاسو یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ د پلی سټور نه د ټیک ټاک سټوډیو په نوم باندې تاسو ته ښکاري په سیټ باندې دا زما د ټیک ټاک یو اکاونټ دی دلته په دې مینس کې دا کریټ آپشن دی په دې زه کلیک واخلم نو زه ویډیو د دې ځای نه اپلوډ کولی هم شم د دې سره سره تاسو سره ہوم پیج چې کوم ښکاري هم باندې ما کلیک واخیستو نو ما ته د اخرنو 2 ورځو ریکارډ ښیي چېرې په دې اخرنو 2 ورځو کې ستاسو څومره ویوز راغلی دی د ویډیوز د دې سره ما ته ښیي چېرې په پروفایل باندې ستاسو څومره ویوز راغلی دی مونیټایزیشن لاست 7 ډیز راته هم ښیي چې څومره ارننګ ستاسو شوی دی او د دې سره دې طرف ته تاسو ته ښکاري چې منیج باندې زه کلیک واخلم نو هغه ویډیوز ما ته ښیي چې کومې ما اپلوډ کړلي دغه پرفارمنس راته هم ښیي دې سیټ ته چې تاسو د بل مونیټایز آپشن تاسو ښکاري ډالر دا نښه چې ورسره ده په دې زه کلیک واخلم نو ستاسو سره خپل مونیټایزیشن آپشن راواړئ ټوټلي دلته تاسو ته نوې آپشن ان شوی یو نوې ټول درته ان شوی او په هغه باندې تاسو ته اپلای آپشن ان شوی هغه ته هم ډېر په اسانۍ باندې تاسو ته شروع کېږي اوس دلته ما ته د سبسکرپشن کوم ټول چې دی هغه ان شوی دی ما ته وایي چېرته اپلای وکړه نو په بل ټیک ټاک کې موږ ته پته نه لګي خو دلته موږ ته ډېره زیاته په اسانۍ پته لګي دې سره موږ ته د آر پی ایم هم موجوده کم دی هغه تاسو ته ښکاري چې څومره دی او بیلنس ته هم ښایي او د دې نه علاوه انالیټکس باندې تاسو کلیک واخلئ نو اوورویو به تاسو ته ټوټلي ښایي چېرې څومره کمنټ شوي دي پر غیرنو 7 ورځو کې لایک څومره راغلي شیر څومره راغلي ټوټل ویور څومره راغلي دي د دې سره لاست 28 ډیز او لاست 60 ډیز ریکارډ درته هم ښایي بیا کسټم تاسو ته ښکاري په کسټم چې تاسو کلیک واخلئ د کمې ورځې نه واله د کمې ورځې پورې تاسو پرفارمنس خپل چیک کوئ ډېر په اسانۍ چیک کولی شئ نو کریټ باندې کلیک اخلئ او دلته نه ویډیو اپلوډ کوئ نو دا یو ټرینډینګ کوم اپلیکیشن چې دی په دې کې به ستاسو ویډیو انشاءالله ضرور په ریو ته ځي د دې لپاره تاسو سیمپل پلی سټور ته ورشئ او دا فلحال په انډرایډ کې کار کوي بس سره آیفون دی نو په آیفون اپ سټور کې نشته پلی سټور کې کار کوي کوم انډرایډ سیټونه چې دي هلته تاسو صرف سیمپل ورکوئ د ټیک ټاک کریټر سټوډیو نو څنګه چې د یوټیوب دپاره موږ وای2 سټوډیو استعمالو د فیسبوک دپاره به موږ کریټر سټوډیو استعمالوله همدغه رنګې تاسو د ټیک ټاک دپاره کریټر سټوډیو ډېر په اسانۍ استعمالولی شئ ډېر زیات فیچرز دي پکې او تاسو ټوټلي پرفارمنس د خپل ټیک ټاک چیک کولی شئ هم اوس ورشئ او د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ او خوند او مزې ترې واخلئ او ویډیو ملګرو سره لازم شیر کړئ ډېره زیاته مننه